بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم خوږو شاګردانو. نن موږ بل نوې چپټر ان شاء الله شروع کوو. د چپټر نوم دی فارمز اینڈ فنکشن ان پلانټس، چپټر نمبر 10. په دې چپټر کې به موږ د بوټو په باره کې مختلف خصوصا فنکشن باندې سټډي کوو. نو سٹارټ اخلو لکه دې کې اولنۍ خبره موږ دلته کې یو ټرم ډیفاین کوو چې نوم یې دی نیوټریشن. اوس نیوټریشن څه شی دی؟ دا یو پروسس دی، یو عمل دی، هغه عمل چې د کمې عمل په ذریعه باندې یو ژوندی شی خوراک اخلي، خپل خوراک حاصلوي. دغې د خوراک د حاصلولو د عمل ته موږ نیوټریشن وایو. لکه سپوز لکه دا بوټی ټیک ده او دا بوټی زه به تاسو ته لکه عام مثال درکړم. لکه دا فرض کړئ یو انسان دی، کلیر دا انسان دی او دلته کې ورته داسې شی پروت دی او دی دا خوراک حاصلوي، دا ټیک ده. نو دې پروسس د نیوټریشن وایي. د خوراک د حاصلولو هغه عمل چې دغه خوراک نه دی څه واخلي انرژي. اوس په دې خبره یا تاسو ځان پوه کړئ چې په دنیا کې چې څومره ژوندي شیان یا بې جانه دي، نو داسې شی چې هغه کار کوي، نو د هغه کار کولو لپاره دې جاندار ته پکار وي. لکه فرض کړئ یو جاندار دی او دغه جاندار دا جاندار دی، دا جاندار کار کوي، نو دې کار کولو لپاره دته به د انرژي ضرورت وي، انرژي کلیر. او دا انرژي به دې حاصلې د فوډ نه، decision پورنه. ډیفینیشن دا وګورئ، it is a vital process. vital process ته ځکه ویل چې دا ډیر اهم پروسس دی. که فرض کړه دا پروسس نه کیږي نو بیا به دغه جاندار ژوند ګورې بیا ناممکن دی. کلیر. vital process of organism د جاندار یو اهم پروسس دی through which د دې عمل په ذریعه باندې they get دی حاصل کی their essential material ضروري material different element ٹھیک ده to get energy چې انرژي په حاصل کی for their vital process. او د انرژي دوی سره پر حاصلې چې د انرژي په مدد سره بیا د دیو د ژوند تیرولو لپاره چې کوم ضروري کارونه دي د هغه کارونو د لپاره دیو انرژي حاصلې. نیوټریشن کې څوک څه شي حاصلې؟ اسنشل میټیریل حاصلې کنه. دغه اسنشل میټیریل ته موږ نیوټرینټ وایو. څه ته وایو؟ نیوټرینټ. اوس نیوټرینټ څه شي دی ته ګوره. نیوټرینټس these are the substances. نیوټرینټس هغه شی نه دي used by organism چې ارګانیزم استعمال کوي to get energy چې انرژي ته جاندار ته حاصل شي. کلیر. اوس نیوټریشن موږ وویل چې لکه ته دا کوم خوراک خوري دی عمل ته موږ نیوټریشن وایو. خدا چې ته څه خوري څه په خوله دند کو that is called nutrient. دغه نیوټرینټ دی. او دا نیوټرینټ څه شی دی؟ ستا جسم کې ګوره دا یاد ساتي زموږ جسم د لیوینګ ارګانیزم جسم د سول الیمنٹ نه جوړ دی، هغه ته موږ بایو الیمنٹ وایو. نو په دنیا کې په یونیورس کې ټوټل یونیورس کې 118 الیمنٹ دی. په دې 118 الیمنٹ کې 16 الیمنٹ پکې دي چې دغه الیمنٹ نه د جاندار جسم جوړلی. نو ته چې تا کوم ډیفرنٹ الیمنټس خوري، سوري کوم نیوټرینټس خوري، په دې نیوټرینټس کې بس تاسو چې یو خاص الیمنٹ دی، په دې شپږ الیمنٹ کې یو الیمنٹ دی چې هغه الیمنټ تاسو جسم تلاړ شي او تعالی دغه چې بیا سکار په جسم کې چې هغه کارو کې نو دغه ته موږ بیا نیوټریشن دی عمل ته وایو. داسې چې راغلي ته نیوټرینټس وایو. ډیفینیشن ته وګورئ بیا these are the substances. نیوټرینټس هغه شی نه دي used by organism چې ارګانیزم استعمال کوي to get energy چې انرژي ته ځان حاصله کی. ښه جناب، اوس دلته پکې راځو موږ دا اصل کې د بوټو خبره کوم. د پلانټس په اړه کې دا چپټر دی. نو mineral nutrition and plants د دې خبره څه مطلب؟ mineral nutrition and plants the definition ته وګورئ. the nutrients obtained from soil. هغه نیوټرینټ چې بوټي د ځمکې نه حاصل کی that is called mineral nutrition and plants. ګوره بوټي مس نیوټریشن کوي ته ژوند د تیرولو لپاره یا د خوراک د تیارولو لپاره یا د انرژي جوړولو لپاره تی نیوټرینټس راکاږي. نو نیوټرینټس د دوه علاقو نه راکاږي. خوراک د سامان بیا چې د کوم خوراک تیاری نو دغه سامان د دوه علاقو نه راکاږي. یو راکاږي د ایر نه د هوا نه، او بل راکاږي د سوایل نه د دې خاورې نه. نو په دې سوایل کې چې څوک پروت دی، په دې خاوره کې چې څوک پروت دی هغه راکاږي د دې خاورې نه. نو دغه پروسس ته یا دغه عمل ته موږ وایو mineral nutrition and plants. بوټي د خاورې نه خپل ضروري نیوټرینټ راکاږي بر راولي that is called mineral nutrition and plants. دا خبره خو اسانه شو. او بیا دلته کې ضروري نور څه سامان دی لکه فرض کا کاربن ډای اکساید ګیس دی او بل اکسیجن دی. نو دیوم دا بر نه راکاږي. دا د دې نیوټرینټ دي. کلیر. اوس دا نیوټرینټ نه دا نیوټرینټ د دې موږ تقسیم کوو. دا په دوه قسمه دي نیوټرینټس. یو داسې نیوټرینټس دي چې هغه دې بوټو ته ډیر زیات required in large quantity، مطلب په زیات مقدار کې وته پکاري. زه تاسو دا ویم لکه وسو وړه دي
او وړو کې خلک مالګه اچوي نو دا وړو زموږ سره مایکرونیوټرنټ شو او دا مالګه چې پکې واشه نو دا به څه شي مایکرونیوټرنټ نو بوټو ته چې کومه د نیوټرنټو ضرورت دی هغه نیوټرنټس چې کومه په زیات مقدار کې استعمال شي هغه نیوټرنټ ته موږ وایو مایکرو ای والا او دې کې بیا آی دی نو مایکرونیوټرنټس هغه نیوټرنټس چې د بوټو ته په زیات مقدار کې پکار لکه دا کم نه پکار دا به ډېر ملاوي بیا دا مایکرونیوټرنټس مزید په دوه قسمه دي یو فرامري نیوټرنټ فی نه فرامري ان نیوټرنټ او بل سیکنډري نیوټرنټ اس نه سیکنډري ان نیوټرنټ نو په فرامري نیوټرنټ کې څوک دي ان پی کې نایټروجن فاسفورس او پوټاشیم لکه په دې دوه کې بیا په فرامري په سیکنډري کې په دې کې بیا د ان پی کې نه نایټروجن فاسفورس او پوټاشیم دا بیا ډیر زیات پکار دی نسبت کیلشیم د مګنیشیم او د سلفر نسبت او سیکنډري کې وسوي دي کیلشیم مګنیشیم او سلفر خدا خو هغه نیوټرنټ چې د بوټو ته زیات مقدار کې پکار دي ځمکې نه زیات مقدار کې راکړي ټي بیا مزید په دوه قسم فرامري بیا ډیر زیات پکار دي سیکنډري بیا لږ کم پکار دي دا خبر آسان ده بیا د دویم قسم دی مایکرونیوټرنټ هغه د مطلب پوړو په مالګه کې د مالګې مثال بیا مطلب د مایکرونیوټرنټ داسې نیوټرنټ چې هغه بوټو ته ډیر کم مقدار کې پکار دي ټیک ده دا نیوټرنټس پر اساس مختلف نیوټرنټس پراته دي هغه کم مقدار کې بوټي پکار دي بوټي کم راکاږي لکه زړه د دومره ډیر نه نو ریکوایرډ اینڈ سمال کوانټیټي داسې نیوټرنټ چې هغه بوټو ته ډیر په کم مقدار کې پکار دي زیات نه پکار نو لکه بوران کاپر آیرن کلورین منګنیز وغیرہ دا ټول شیونه دي چې د بوټو ته په کم مقدار کې پکار دي نو دا ټوټل خبرې شوې زموږ سره د چپټر موږ سٹارټ واغېست نیوټریشن څه شی دی نیوټریشن بیا نیوټرنټ څه شی دی بیا منرل نیوټریشن ان پلانټ څه شی دی ټایپس اف نیوټرنټ څه شی دی نو د دې په باره کې موږ دا شارټ غونډه کې سٹارټ واغېست ډیفینیشن موږ وکړې دی نو ان شاء الله بیا په نیکسټ ټاپک کې بیا ملاقات کوو تھینک یو الله حافظ